बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नून वल कलम वमा यस्तुरून मा अंत बिनिअमति रब्बिक बिमजनून व इन्ना लका लअजरन गैर ममनून। सूरत कलम मक्की सूरत है। तरतीब द सूरतुन की 68 नंबर दे और नुज़ूल के द्वेम नंबर पस द सूरत अलक न नाजिल शवे दे। माकबल सररब दादे मख के सूरत के दावा ज़िक्र शवा तबारका। दे सूरत की नमूना द हलाकत द आगचा कि अल्लाह पाक के बरकती न गणो आगा खावंदान द बाग वाला दागई हलाकत ज़िक्र गई दबा द्वेम रबद्दा मख के ज़िक्र शो जे बरकत मालिक यो अल्लाह दे। दिलता बतौर मिसाल किसा पसूरत द गज़ाब की किसा द आगचा ज़िक्र शुआ चे अल्लाह बरकत अचौन के न गणो। यादा मख के भी अल्लाह सरा बरकातों के शरीक म जोड़वई। दिल दागे मिसाल व स्वर गई चराशे अगबाग वाला मिसाल उगो रही। नूरुम गण रब्तु नदी सूरत द्रियो हिस्सों बांध तकसीम दे। अवल ईसा आयात 16 पोरेदा और पागी के दो मसले ज़िक्र गई। अवला मसला तसल्ली नबी अलैहिस्सलाम दा और देम ज़जर ब्या आयात 17 ना आयात नंबर 24 पूरे द्वेम ईसा भाई के नमूना द तख़वीब दुनियावी पवाके दबाग वालो और द्रेम ईसा आयात 24 नवाले आखिर पूरे भाई ईसा की तख़वीब उमदे और बिशारत उमदे। तख़वीब और बिशारत अगद्वाड़ वर्कई। अवल रुकू के सदाकत द जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पसिद को सदाकत सलाम वग़े बांधे वो जुमले आवाज़ कर गई और ब्याज कर गई जसोक स्ताद दीन मुखालफत गई दे सड़ी की औलस ने सिफात दिना का कभी आवाल जिक्र गई औस्ता अखलाक हबीब आगा उचत दी और दागई अखलाक डेर स्पग दी और ब्या मिसाल बजिक्र गई कि चाल अल्लाह सर शर कड़ो अल्लाह पे गज़ाब रास्ते हो। नून अल्लाह कोई मानद दे और पे मुक़द्दमात और एजाज़ द कुरान करीम दे
نون الله پویږي بهتر د دې په مراد والقلم وما یسترون والقلم شاهد د قلم وما یسترون اور اغشه چې دی لیکي حدیث کې راځي اول شیء ما خلق الله القلم لومبه شی چې الله دنیا کې پیدا کړی دی هغه قلم دی وقال اكتب الله قلم توی اولیکا نو قلم وی الله سولیکم الله وتوی ما هو کائن الى یوم القیامه قیامت پورې جس کیږي نو هغه اولیکا او د قلم لوی حیثیت ته په دین کې قلم او تورا خطوره هم بیا د قلم د لاندې دا ځکه قلم فیصله کوي تورا بیا پاغه باندې عمل کوي او قلم د عقلمند سورلی دا او قلم علامہ نشابوری لیکلی دی په شل قسم باندې دی دې ځای قلم نس مراد دی ګورا والقلم قلم شاهد دے قلم جن سے قلم یادئی نور قلمونه خو بشل قسم دی قلم د لوح محفوظ والقلم قلم د وحی والقلم قلم د شهادت والقلم او قلم د حساب والقلم قلم د جامع العلوم والقلم قلم د لغات والقلم قلم د تاریخ والقلم قلم د تقدیر والقلم قلم د ملائکو والقلم قلم د منشانو والقلم جنس قلم قلم جنس قلم سمانا دا والقلم شاہد دے قلم جنس قلم وما او آغا مکتوبات یسترون چی کاتبانے پواسطے د قلم چی کاتبانے پواسطے د قلم پکید د کتابت کراولی ما انتا بنعمت ربک بمجنون د پورا دنیا دانشور پدی گوادی ما انتا نیتو بنعمت ربک پنعمت دربستا بمجنون لیونے گوادی پدی باندے حاصل سشو دنیا کے چسمرا زی شعور او زی عقل او قلم والدی او لیکل کئی آغای ټول گوادی پدی خبرہ چتا حق او رشتین پیغمبر دا اللہ ما انت بنعمت ربک بمجنون وَإِنَّا لَكَ لَأَجْرًا او یقیناً تاد پارا خامخا ثواب ندی غیر ممنون نختمی دن کی دمرا ثوابون چاگد ختمی دون دی اِنَّا لَكَ یقیناً تاد پارا لاجران خامخا ثواب ندی غیر ممنون نختمی دن کی وَإِنَّكَ یقیناً تو اے حبیبا لَغَلَا خُلَقٍ عظیم تو پلویو اخلاق باندے نبی علیہ السلام اخلاق سو عائشی صدیقی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نا تپوشوے ہو وید نبی علیہ السلام اخلاق ویکان خلقه القرآن وید نبی علیہ السلام اخلاق اغا قرآن دی قرآن کے اوامر دی نواہی دی سند منکی دی صدت او دے حکم کئی چدا کوا او قرآن باندې عمل داد نبی علیہ السلام خویو العمل بالقرآن کان جبلت له عمل باندې قرآن داد نبی علیہ السلام خویو او خوی باندې سړی تنگی گی نہ کنا وَإِنَّكَ او اللہ نبی علیہ السلام لبہترین اخلاق ورکڑو حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ 10 کال خدمت کرو دے 10 کال کے نبی علیہ السلام ماتا نو ویلی چه انس اداکار دے ولی کو یا اداکار دے ولی لکالا کی ماتا سنو ویلی فاسطب سو زردے چه تباہم اگورے اخپلا کے بعد ویسرون او سازا دشمنان باہم اوینی لئی تباہم پتہ ہو لگی سباب پتہ لگی بے ایکم المقتون چه پا کمی او دتاسن جنون دے نن خدای وی دالے ونے دے نبی علیہ السلام باندے مکہ کے دا پتوالا گولے وا مکی والا ویدالی والے شوے دے
ودا لیوانه دی کله به وی دا شاعر دی شعرونه وای کله به وی دا شاعر دی سیر پښوی دی کله به وی دا مجنون دی لیوانه دی الیاذ بالله الله وی سبب پته ولګي چې لیوانتو پچا باندې به ایکم المفتون چې په کم یو د تاسو نه جنون دی دا پته ولګي چې په کم یو د تاسو نه گمراهی ده امام ماوردی دا معنا کړی دا اے معنا تاسو کې گمراه سوګ دے دا به سبا پته ولګي ان ربک یقینا ربستا هو عالم خبو دے بمن بحال دا غچا زلا غن سبیلی چا اوړی دا الله د دین اے دا الله د دین اوړی دلې وهو عالم دا الله خبو دے بالمعتدین بحال دے ہدایت والو چکم سڑے پہ ہدایت تے استارب داغن خبر دے وَإِنَّا رَبَّكَ هُوَ عَالَمُ یقیناً رب ستا خبو دے بمن بحال داغ چا زواللہ چغا اوڑی غن سبیلی دا اللہ دلارنا دا اللہ دیننا وهو عالم دا اللہ خبو دے بالمعتدین بال دے ہدایت والو فلا تطع المکذبین ممنا دا آغچا چغی نسبت درو کئی دین تا فلا تطع المکذبین خبر ممنا دا آغچا چاگئی گورا درو جنگانی حق لرا درو جنگانی دین لرا سورت حجرات آیات 11 کی امدہ شانوی 12-11 ودو لو تدینو پیدینون خیدہ کافر لو تدینو کت نرم شی پتوحید پیدینون ندیبام نرمیگی گورا کت کافر دا خوخی لو تدینو کت نرم شی پتوحید پیدینون ندیبام نرم شی ولا تدیو کل اللہ فمین گورا سوک چے دا قرآن او دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم داغ تابداری نکئی نوغ کے بدا لس صفاتی ناکارا ولا تطیع ممنا کل اللہ دا ہر دیر قسم کر ہر سبان قسم خری کل اللہ مانا ہر قسم کر مہین او ذلیلا خاوند رائے زوئی بی مہین مانسو دا سے کارونا کئی چیغا کارونا دا ذلتی سپک کار کئی سپک ہم مازن غیب لگون کے بمواحدین باندے ہم مازن غیب لگون کے بس بل سکارنی چی سوک تیر شی ورپسی شروع شی او کسوک دا دین کار کئی اغوم نپری دی او پسی لگیائی دا کئی اگرا ہم مازن غیب لگون کے بمواحدینو مشائن دیر گرزی دن کے بنمیم پا چغل خورائے چغل خوری او بس گرزی دی دبارا پروپیگنڈے کئی غلطی من ناغن منکا ان کے للخیر دنے کائنا من ناغن منکا ان کے للخیر د توحیدنا للخیر د دیننا للخیر تابدارائی د پیغمبرنا بس دا کار دے من ناغن للخیر منع کون کے د توحیدنا معتدن د حدنا تجاوز کون کے اسیم گناہگنو کے لڑلے اسیم مانا گناہگار او تلن بد زبانا بعد ذالکا بعد پمانا دا ماغا دے اے سرد دیلا زنیم حرام زادہ دے حرام زادہ سرد دینا دا مور دا طرف نچ بدکاری آغت سوئی زنیم زنیم زنم اصل کی دا بیزی وقت سر چکم سیوائی وقن خطی اغیتا ہوئی او سوک چی بیزی سرین آغا پیجنی بیزو کے بیادا غا بیزیا آغا شریر ہے نو دا شاندین ہم دا خاک خیر کار نکی گی زنیم حرام زادہ بعد ذالکا سرد دینا زنیم مانا حرام زادہ دے داولی وی انکانا زامان و بنین دا دیو جنا چھ دے دا بدبختا خاوند مال و دا اولاد گورا دویم نمبر صورت تے
اور راغلهم بالکل ابتدائی وقت کې د مکه دا بالکل ابتدائی زمانہ دا او اللہ نبی علیہ السلام ته وی حبیبا سوک جستا مخالف تے داس پکتے مہین دے کنا اے حولا بم مہین سوک چستا مخالف تے حبیبا نداس پک دے ذلیل دے حماد او داستا چ مخالف تے دے عیب لگئی بمواحدین باندے او حبیبا سوک چ مخالف تے دا چغل خور دے سوک چستا مخالف تے نو دے ذلیلا اس پک تے دین دشمن دے مشرک دے او گناہونو کے کاکڑ دے اسیم اے سوک چ حبیبا ستا مخالف دے ستا تابداری نہ کئی دا خو گناہونو کے کاکڑ دے او بل بد زبان دے جب پواک کے ندار سے دے خلیل راضی بد زبان دے او سبل آخری اے زنیم مانا حرام زادہ دے داستا خلاف چے کئی حبیبا دا حرام زادہ دے داولے ان کا نظا مال و بنین داد دی وجنا چے دے دا بدبختا خاوند مال و دا اولاد دا ولید ابن مغیرہ مکہ کیوں کنا نبی علیہ السلام سب خلاف کو ولید ابن مغیرہ ان کان ذا مال و بنین اذا تتلا علیہ آیاتنا کلا چلستے چی بدئی زمنگ آیاتنا قالا اساطیر الاولین وائی دے دا خمڑا کسی دا پخوانو دی قرآن تبے گپ شپ وے مڑا وے دا گپ شپ تے اسم باز ناس تی خباب پخپاڑولی او چو قرآن وے لکی گی وی دا دی گپ لگئی او سوک بوئی یارا دا پلڑ سپیکر وے ندی بکارنو منگ تنگی گو علاقہ تب قرآن تنگی گی اور ایتنا استے خواہ نا کنا سٹیم تارا کم زائی کی وائی او کسو کے وائی نو بس اغائی تاری ما نیت خنی چیارا زی خنوام خدا نور خلق ہولی ہوئی دا پدی چکر کی عجز چه دا خدای ته تکلیف ته دا دای ته قرآن نمړ چاته تکلیف ملاویږي کالا اساطیر او دا څه چا ټوله رزي وګوره هر جمعات کې درس ټوټل د نیمه غنټې نه سیوانی کم ځای کې دوري ټوټل درس عام چې کېږي جمعاتونو کې نیمه غنټه سوشل منټه کوي څوک نیمه غنټه کوي هغه دا د نیت خني چې دا بسنګ دغه کېږي او دا خو پکار نه دی او دا خو دغه شان چې کم وتناز دی هغه ته پکار دی او قالا اساطیر الاولین قال اساطیر الاولین قال اذا تتلا علیہ کلا جب استیشی بدئی زمن آیاتنا قالا نو دیوائی اساطیر الاولین دا خمڑا گپ شپ دے داو کسی دا مخانو دی اللہ ویسا نسمہو غلال خورتوم زردے چی داغ بولگو منگا دا دپدی خڑتم الکا انسان خو خڑتم نی خڑتم دا زناوری دل خرطوم نہ مراد دے پوزا سانا سمو غلال خرطوم اللہ وی زردے چت پدے پوزا بولا داغ کو لگو او دا دا ذلت نہ خرکنو یا لگا پوزے تو رشوے دا خرطوم یا خود قیامت پر از دا پوزا بولا غصے کی یا مبرد دا پوزا بے غصے الخرطوم دا عام حیواناتو اگئی توے لگی گی او دلتا انسان پوزے تصوے غلا ان بھی ہے انوے خڑتم ولایات مغتوم خڑتم آخد ساروی نوی دام غید نخا بس ساروی دے دا دام غید اللہ وی دا پوزا بدل دا جنکم دا پوزا بدل او ولید ابن مغیرہ بیا بدر کے پوزا غصشے ہوا سانا سمہو غلال خردوم اللہ وی زردے چمنگ بداغ کو لگاو ددپ دے خڑتم ددپ دے پوزا باندے انا بلوناہم کما بلونا اے سر نگو رہی نون اللہ کوئی گی دے پمراد والقلم شاید دے قلم وما او آغا مکتوبات یسترون چے کاتبانے پواسطے دا قلم پخد کتابت کراولی ما انتا بنعمت ربکا نیتا بنعمت درب بے مجنون لیوانے او یقیناً تا دبار خامخا ثوابون دی نخط میدون کی او یقیناً تا خامخا فیو علوی اخلاق باندے زردے چے تباو گورے اخبلا کے بد او ستا دشمنان بوم اوینی چے پا کمی او دتا سنا
मनाल जुनून दे यकीनन रब्स्ता खपो दे पहाल दा गचा शगा औड़ी दा अल्लाह दलारिना औ दा अल्लाह खपो दे पहाल दे हिदायत वालो ताबेदारी मकव दा गचा मजा खबर मना दागचा चे दरो जनगणी हक लरा खो खैदा काफिर चित नरम शिपतोईद नुदई बम नरमीगी ना खबर मना दहर कसम गर महीन खावन दजई पेराए अयब लगो उनके बमाहिदीनो आओ गर्दीद उनके बचगल खुराए मना को उनके दने कहना दाद न तजावज को उनके गुनाहगार ओ तिल्लिन बाद जाले को जनीम बद जबाना सरद दीना हराम ज़ादा द देवजना छिदेदा बदबख्ता खावंद मानव दौलत कल चलुस्तेशी बद जमंगा यातुना नवाईदा दाखु कैसे द बखानो दी अल्लाह इज़र दे च दाग बहु लगो मंगा दद पदे पोजा वाखिर दवाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़िही मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिही अजमाइन बिरहमतिक।